پروگرام پړم به برخه کې زمونږ میلمان راځي او نن ورځ چې دا نه ډېر مهمه په دې وجه ده چې په دې ورځ باندې یعنی د فروری په اوومه نیټه باندې زمونږ یو ډېر لوی نوم د پښتو ادب د پښتو شاعری د پښتو نثر ښاغلی اجمل خټک صاحب زمونږ نه جدا شو نو د هغه یادونه د هغه چې کوم ادبي مقام دی بیا د پښتو او د پښتنو د پاره چې هغوی کوم هلې ځلې کړي دي نو به حیثیت د یو شاعر یو ادیب یو نثر نگار کالم نگار صحافی د جن مختلف اړخونه دي او خدای پاک ولا په هر یو اړخ کې چې دی نو ډېر لوی صلاحیت ورکړو نو د هغې د جن فن او شخصیت په حق له مونږ خبرې اترې نن کوو مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی زمونږ ډېر محترم ښاغلی پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال یوسفزی صاحب مونږ به د پروفیسر صاحب سره د اجمل خټک په جن او فن باندې خبره کوو ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی په خیر علی تاسو ډیره مننه چې مالا موقع راکړه ډیره مننه جی نن جی دولس کالو شو چې زمونږ نه اجمل خټک صاحب خدای دې وبخښي جدا شوی دی بالکل خو اجمل خټک صاحب له چې خدای پاک کم صلاحیت ورکړ او بیا غ صلاحیت هغه د جن په هر میدان کې په کار روسته دی بالکل اول خو لومبه سوال دا جوړیږي چې ک په لنډ ټکو کې د اجمل خټک شخصیت او صلاحیت بیان کو نو څنګه اجمل بابا چې دې نو دا یو ډیر غریب کور کې خجی په 1925 کې پیدا شو خجی چې مونږ سره کوم دغه دی او معلومات دی معلومات دی او بابا به پخپل هم د کوي خجی دغه چې دغه د وفات دومره وخت نه شوی او مونږ ته پخپل هم ډیر ز دکړه کړی دا ناشته مور سره کړی دا صحیح صحیح دی دو ماته وی چې اورځي زه ما شومو ما خجی او یو کوړی کې دیوال پورې ناستم ډډه مې والی وا او یو درې سلور دنګ دنګ کسان وی خوا کې تیر شو خی نو ما صدر په سر کړو او د یریدون کې معشوم غونتی وی زه شاته شوم لګونتی خی او وی چې غی تیر شون ور پسې روان شوم او هغه دنګو خلکو کې یو دنګ چونه باچا خان بابا خا او بیا د اجمل بابا یو ډیر پاپولر شیر دی وی ک ګل نوی نو په پانه هم ولا ک وفا نشوا نو ملک خود پختو دی او چې د یار نو میسو کخلی ور پسیزی و اجمل کې دا مرض د لیوانو بالکل نو تر مرګ پورې هغه پاغه فلسفه قائم صحیح بیا د سبق ال تکلی کې وې بیا دلته ګورنمنت های سکول په خبر کې داخله واغسته خو دک وخت کې هغه هندستان پرې دی هغه هندستان جوړ دو کدا سه تحریک شروع شو د پیرنګي خلاف بالکل دا آزادۍ د پر او نو د بیا سبق تل نیمګړې پرې خو دو خي او د هغه تحریک برخه شو او بیا پته نشته چې په کوم حالاتو کې زګه دا غي نفس د ژوند چي دینو ټول په جیلونو کې په مخروتیا غانو کې او په ټکرو کې خود بیا ام اف فار پرشین چي دینو دا د پیښوري نو ستنه کړي دي بالکل او په پارسه باندې ډیر عبورو او همیش خلیل صاحب په پښتو هم لیکل چې مې پښتو هم کړو ها نو دا ذکر مونږ ته نو کړی دا پښتانه لیکوال چې کوم او بالکل نو د اغې نه پس د سمود د پبو په سکول کې ایز استاد هم کار کړی دی بالکل او د ټولو نه مشهور شاګرد چې وو نو هغه سره او چې هغه د غیرت چغه انګریزي ته ترانسلیټ کړه هغه زمانه کې مال د ایډیټینګ اعزاز را کړو ډاکټر شیرزمان تیزی سے ډیر نو هغه شاګرد او په شاګردانو کې ډاکټر سے دې په شاګردانو کې اکل چې بابا ټک بابا به حیثیت د مدرس کار کو د پبو په سکول کې خجی بیا دا غي نه پس ډیر غل ریډیو پاکستان په خبر تا از سکرپټ رائټر از سکرپټ رائټر پنځه شپږ کال دا کار کړی دی خجی د هغه نه پس لکه د شخصیت تومره عجیب دی چې مونږ نن هم سوچ کوو د جرنالیزم ایجوکیشن نو او کوم فارمل ایجوکیشن د جرنالیزم نو بالکل کومګه د زمونګه د صوبې د جرنالیزم تاریخ ته ګورو د دې بانی ماستر خان ګلو خجی په جرنالیزم کې خجی ډېر لوی دغه د عوام عوامي لیگ او د اغې نه پس د بانګ حرم جی د انجام بالکل د شاباز د عدل
د دې اخبارونو ایډیټر اجمل بابا پاتې شوی دی. نو دا یو ډېر مختلف وختونو کې او یونیک کنټریبیوشن دی چې اجمل بابا په دغه دغه لارو کمال لارو او جرنالیزم هغه ډېر لوړ مقام ته رسولی دی. شاباز اخبار تر ننه پورې هغه رنګونه لري. نو د اجمل بابا لایف چې و ټول نه هغه بیا عوامی نیشنل پارٹی ته لاړو. نو هلته په سټیج باندې پولیټیکل سټیج باندې هم دی ون آف دا پرومیننٹ پرسنالٹی وان. بالکل. او چې ادب ته به راغی نو په ادب کې هم وړوکی سړی نه و. ها ډاکټر صاحب, د اجمل خټک لومبی کتاب چې دی هغه چې چاپ شوی کوم کتاب هغه د شاعرۍ دی. د شاعرۍ دی د غیرت چغه. غیرت چغه چې اوس په انګریزی کې ٹرانسلیٹ کړی دی یا ترجمه کړی دی هغه ڈاکٹر شیرزمان تایزی صاحب تاسو پکې ما ایڈیٹنگ کړی دی. ها جی. د غیرت چغه پسې بیا ګل پرهر, ګلونه تکلونه, دا زه پاګلوم دا نثر دی. موږ د نظم لاول خبره کوو جی. او یا دغسې د وخت چغه یا داسې د ژوند چغه نو هغه د دا مختلف چې کوم د شاعرۍ اړختونه دي اول به په دې خبر وکړو. بالکل. د غیرت چغه په باره کې ډاکټر شیرزمان تایزي یو بله خبره هم لیکلې ده چې یاره په افغانستان کې کله د خلق پارټي چې جوړه شوه نو هغې د هغې مشرانو لیکلي دي چې درې کتابونه چې دي د هغه وخت کې هغوی رهنمایي کړې وه. بالکل. یو امانت ناولو, یو د غیرت چغه, یو د بنګ مسافري د نور محمد ترکی ناولو. نو د غیرت چغه کې آخر دی کې څه پیغام دی یا دی کې څومره زور دی چې په 1958 یا 59 کې چاپ شوی ده اوسه پورې چې دی هغه هم دغه صدا بهار دی. د دې نه به شروع کړو جی. د دې باره کې به درته زه مونږ اجمل بابا نظم چې ما وکوتو او د هغې زور ته مې وکتلو نو ما وې په پښتو ادب کې د نورو ژبو خو مونږ ته دومره پته نشته خو کم از کم په پښتو او اردو ادب کې د دې پایې د زور نظم نشته. لکه تاسو وایئ چې د غیرت چغه کې نظمونه ډېر زیات دي. نظم دی پکې, کتاب دی پکې. ښه جی. خو د هغې نه پس زرالما اباسین صاحب ته ما وویل ما ورته وایم مونږ خپل یو شاعر اونه تالو چې دی څومره دی څومره معیار دی. نو زه د اجمل بابا فریاد نظم ټیبل کوم او په دې درسته پښتونخوا کې دا وګرځوئ چې د دې د پایې نظم مال څوک راوړی چې هغې کې کمزور دی د لویو لویو قدرتونو ربا. بالکل. که نه بالکل یو اسویلی دی اورېدې شي که نه ټول واقعات دي. نو هغه ماته وویل چې زه خو دومره سینیئر سړی نه یم. راجولی شاه خټک صاحب چې دی نو دا نقاد هم دی او ډېر لوی شخصیت دی. مونږ لاړو راجولی شاه خټک صاحب له نو هغه ماته وویل چې دا ته کومه خبره کوې دا خو د ټولو پښتنو خبره ده. ما ورته وایم زه درته هم دک وایم چې دا افغانستان ته هم ولېږه کوم ځای کې چې پښتانه دي دا نظمونه که د دې د معیار نظم وي نو هغه ماله راوړه چې مونږ په سوابه کې راټول شو او د بابای نظم ایوارډ مونږ ورکو او که نه نو بیا اجمل بابا د دې حقدار دی. نو په هغه موقع باندې مونږ اکاډمکس هم راوبلل, عام اولس هم راوبالو. راجولی شاه خټک صاحب په هغه موقع باندې وایي چې د اجمل بابا شخصي عظمت, اولسي سند, تاریخي د پښتو ادب د تاریخ نوموړی او په دې شلمې او یویشتمه صدی کې د مخفي صاحب غونتې, د غني خان غونتې, د حمزه بابا غونتې, د مراد شینواري غونتې, د او دا ډېر لوی لوی سید رسول رسا صاحب, قلندر مومن صاحب, دا ټول شته دي نظمونه لیکلي دي. خو اجمل بابا بغیر د څه شکه د نظم بابا دی. که نه بیا ورپسې چې مخکې لاړو که نه پروفیسر صاحب د نظم پټال زنګم غزل لیکم. بالکل. نظم چې دی بنیاد دی, بنیاد د نظم. نو دلته د ده د نظم خوبی او معیار ته چې مونږ ګورو نو خوشحال بابا وایي چې د اور بسر باد سره رکیب شي
چې د اور بسره چې د اور بسره بعد سره رکیب شي بیا هلکړه په ملکونو لمبه بلی او اجمل بابا چې دی هغه وی د خوشحال د خورې پورته یو نغمه شوم بل مشال په باسین او تاتره شوم او د صداقت د نه ډک د بغاوت انداز چې دی دی ته وګوره دا په پښتو ادب کې نه چې په نورو ادبونو کې مثال نه ملاویږي وی سره پوه شوې د غیرت چغه سرورم تا چې څومره رانغړدلم هومره سره شوم نو دا فنی کمالوم دی ادبی کمالوم دی او پیغام هم دی پکې او پیغام هم دی او دا اجمل خټک د حسین احمد صادق صاحب هغه ورځ باندې مونږ انوایټ کړو چې اجمل بابا باندې یو نظم ولیکي نو هغه کې وایي چې منم چې نه غنی نه رحمان او نه خوشحالي خدا مقام دی لګ دی چې اجمل د پښتونخوا یې نو اجمل په ریل میننګ کې ون آف د فایو لیجنز آف پښتو پوئټری چې سره خوشحال بابا دی بیا رحمان بابا دی بیا حمزه بابا دی بیا غنی خان دی او بیا اجمل بابا دی هی از امنګ د فایو موست پاپولر لیجنز آف پښتو پوئټری او په تاریخ کې ځان له یو داسې مقام ثبت کړی دی چې دا مقام چې دی نو زمانی غواړي چې داسې خلک پیدا شي صحیح نو تاسو وایئ چې د غیرت چغه یا اوس کال آف آنر چې په هغې کې ترجمه شو د هغې زور چې دی نو د هغې نظم او په هغه نظم کې چې دی بیا هغه زور په هغې د پیغام او د هغې د لفظونو په تړون کې دی جرأت اظهار چې دی جرأت اظهار دا زمونږ په ادب کې نه و او د اجمل بابا د غیرت د چغې زور چې دی دیکې درته زه دوه خبرې کوم په اجمل بابا یو اتیایمه کلیزه وه په کابل کې ما ته ټیلیفون وکړو زه په هغه د لوړو زده کړو وزارت ورته هغې وایي د هایر ایجوکیشن منسټري چې کوم هاسټل و نو هغې کې زه ومه نو ما ته ټیلیفون وکړو وایي ته راشه د فال کنټینینټل هوټل ته د کابل و نو چې زه لاړم نو ما ته وایي چې زه ډېر بوډا یم زما مازغه اوس کار نه کوي بابا وی بابا وی او زمانه تقریر وګوره دا افغانستان سچویشن ډېر سینسیټیو دی دا 2006 کال و ښه جی نو ما ورته وایم بابا زه ستا د نوسو په ځای مزه به ستا تقریر ګورم نو ما ته وایي زه اوس ډېر بوډه یم هسې نه داسې خبره وکم ما ورته وایم تا سره اوس بل څه شتم نه او ما چې هغه څه به وایم دقه په کار دي ما ته وایي تا ته څه پته ده چې زه به څه وایم ما ته پته ده که نه صحیح چې ته به څه وایې نو دا خبره درته را لنډوم چې مونږ هغه ایونت ته لاړو د افغانستان د لوی جرګې ممبران ناست وو منسټران ناست وو د ټول افغانستان او د پښتونخوا لوی لوی ادیبان ناست وو ما زه حیران وم چې اجمل بابا په دې وران جوړ کابل کې چې څلوېښت کاله پرې جنګ شوی دی دی ته به دې څه وایي هغه چې سټیج ته لاړو نو سټارټ یې د دې نه واغستو وایي زما د بابا کور او ورور با خدای که یو سلاشی زما د بابا کور او رور با خدای که یو سلاشی او د وینو په دې ډنډ کې به یو نوی ګل پیدا شي امید نو ما مې چې دا واقعي د زمانې شاعر دی صحیح اجمل بابا د زمانې شاعر و بل خبره د غیرت د چغې د زور او د درد ده چې هغه کې د هغه یو یو ټکی چې دی اجمل بابا هم هغه خپل د غیرت چغه نه ده بیټ کړی دا هغه نه پوسه ډیر شعرونه لیکلي دي خو هغه غیرت چغه ما ورته ویلو مې بابا خپل د غیرت چغه نه د بیټ کړی بیا ته دی وجه دا وا چې هغه هغه سر ته نه کمال ته نه رسید هغه کمال ته نه رسید دا هغه وجه یو چې ونه هغه دا و چې هغه وی چې ما سره ډیر زیاتی شوی دي خا ډیر ظلمونه را شوی دي او غربت وهلو او مظلومیت وهلو او په هغه سټیج باندې هغه خبره وکړه دا چې ما ورته مې تاسو سره بل څه نشتم د کبه وای نو هغه خبره دا و چې د غیرت چغه شاته سو صحیح چې د غیرت چغه پیدا کوله نو هغه په هغه سټیج باندې دا خبره وکړه وی کلم چې ماته عزت افزایی راکیږي او ماته عزت راکیږي وی یو دوه مخونه زما مخې ته را اوړي روړي او یې سره ما چر انصاف نه دی کړی او اجمل بابا کې دا کمال و چې هغه به د چا بدل نه پرېښودو هغه د اسمبلی سیټونه ورکړي دي
چې چا ور سره لګه خېګړه کړې ده نو هغه لې د اسمبلی ټیکټ ورکړې دی وایي چې د چا احسان را باندې پاتې نه شي ما سره ډېر کلوز وو د هغه خودداري چې وه نو هغه دومره لویه وه که نه چې هغې ته مونږ نه رسو هغه وایي هغه دوه مخونه چې دي وایي هغه زما د مور او زما د خور مخونه دي وایي چې زه ماشوم وم وایي هغوی به پردو کورونو کې خدمتونه کول او چې څه به وګټل وایي په هغې به په ما باندې سبق وي سبق وي وایي که دغه خور او مور نه وې وایي زه به یو انپڑھ اجمل وم او دا کوڑی په بازار کې پر سره د بینډو گاډې وا او ما باغه چلولا ټول حال کې د خلکو اوخ کې وبې دي چې دومره لوی سړې یو دومره لوی او دومره بیا په ډاګه باندې هغه بیانې کوي دا وړه خبره نه ډاکټر صاحب دا غیرت چغه خوستاسو دا خو پخپل وي کنه بیا ګل پر هر مراغه ګلونه تکلونه مراغه نو ډیر شاعری را لیلا اندر دې چې په اردو کې جلاوطن کې شاعری بالکل هغه را لیلا کنه اردو کې خو بیا عمره خو دویم بیا خبر داد چې ام په کله چې دا د خپل د شخصیت بینی په اعلی درجه و کنه هغه وخت کې بیا جرنالیزم یا صحافت هم کو او بیا البته نثر هم لیکل دي چې د نظمونو مجموعه د کچکول بالکل اوس هغه نثر چې دی هغه نثر که مونږ په یو تله باندې تلو نو هغه به د هغې مقام به کم دی په تله باندې څنګه چې تاسو د غیرت چغه بیان کړه که نه په تلل چې مونږ کوو ښه جی نو مونږ او تاسو ډېر جونیئر یو چې د دومره لویو خلکو تلل وکړو صحیح خو سیف الرحمن سلیم صاحب چې وفات شوی وو بالکل جی بالکل الله دې وبخښي خدای دې وبخښي نو مونږ جنازې لې تلو او ما سره په هغه ګاډي کې اباسین صاحب هم ناست وو اعظم صاحب هم ناست وو ډاکټر محمد اعظم او راج ولی شاه خټک صاحب هم ناست وو ښه جی نو اعظم صاحب ماته وایي وایي یاره که د اجمل بابا سیاست ته نه وې راغلی وایي ډېر لوی سړی وو ښه جی نو ما ډرایوینګ کوو زه کشر وم پکې ښه جی نو ما ورته وایم اعظم صاحب څومره لوی سړی وو نو ما ته وایي یاره ډېر لوی سړی وو مې نه ما ته وایي که نه مې څومره لوی وو دلیل دلیل مې راله راکړه ښه جی نو راج ولی شاه صاحب دوی یو بل ته کتل نو ما ورته وایم تاسو څه وایي چې نوبل لاریټ لیول سړی وو وایي هم دقه خبره ده نوبل لاریټ ښه جی د نوبل لاریټ لیول سړی وو اجمل بابا ګوره د غیرت چغه چې چاپ شوه په دې باندې په پاکستان او افغانستان دواړو کې پابندي وه هغه وخت کې هغه وخت کې ښه جی چې د 28 کالو یو لک یو کتاب ولیکي او دوه حکومتونه په ایټ ا ټایم پابندي ولګي او دې کې ډاکټر شیرزمان تیزی صاحب ماته وی هغه وخت کې چېرته کونسلیټ کې و د افغانستان بالکل هغه ماته وی دې کې 380 کاپې پاتې شوی وی او باقی ټول سوزولې شوی وی چې نو د افغانستان ډیکټیټرشپ ته هغه اکسپټیبل وی نه د پاکستان ډیکټیټرشپ ته اکسپټیبل وی او هغه کاپې چې پاتې شوی نو د اجمل بابا زور ته ګوره چې نن د هغه شیر څوک وی نو چاپیر وګوري چې څوک خوشتانه یریږي ها ډاکټر صاحب تاسو دې ته سوچو چې په هغه زمانہ کې غدا لیکلی دي ډاکټر صاحب تاسو په خپل هم د پښتون په انګريزي کې د پښتو شاعري یو برخه یا سلیکټډ منتخب حصہ ټرانسلیټ کړل ده هغه کې تاسو کم کم شاعران ځان سره یو ځای کړی دي انتخاب کړی دي ما بنیادی طور د فایو لیجنډز اف پښتو پوئټری کتاب چې کوم مالی کله دی په امازون باندې اویلیبل دی او د لیجنډ بیهیند د کال اف هانر ها نو دې کې اجمل بابا چې دی نو هغه ما د لیجنډ بیهیند د کال اف هانر کړی دی نو دې کې چې کوم دا کوم پینځه کسان شاعران کوم خوشحال بابا دی ها جی رحمان بابا دی ها ها امزا بابا دی غنی خان دی او اجمل بابا دی خو ما یو چپټر هغه شاعرانو ته ورکړی دی چې هغه کلیجن نوم دی خو دومره لوی خلک دی چې مونږ هیرو لې نشو لکه اشرف مفتون صاحب کلندر صاحب دا یو چپټر پکې ما د دې غزل پسې ما بیا دا چپټر ورکړی دا کتاب په انګریزي کې دی دا په پښتو پوئټری دا او انګلیش پوئټری کې دا غي ټرانسلیشن دی خود دلته درته زیو سپیسیفیک خبره کوم چې وای پریفر اجمل خټک
and I bring him higher than many others. The Khushal Baba poetry that so go right. Agar ke bada Maulana Rum, the Sadi, aw the Quran, the Hadith, Baba paki. Islami rang Baba paki. Islami rang Baba paki. The Rahman Baba poetry ke bada gay. Bilkul. The Ghani Khan poetry chidan agar ke the Western literature da gamsta aw the Rumi paki mista. Sahi. Kena. بیا کتا سو حمزہ بابا وګوره نو هغه تصوف ته او نیشنلزم نه نو تصوف چې مونږ ذکر کو او مشرقي ادب مونږ ګورو نو هغه د رومي او د سادي نه مونږ نشو پیلولې آی او ډېر لوی سکول دی بالکل اجمل بابا واحد سړی دی چې هغه د خپل خوري غریب راغست دی او غي منظوم کړي دی مترنم کړي دی او د دې خوري هغه مینې داسې را برسیرا کړی دا چې کتا سو ګوره نو پنن زمانه کې چې سمرا نېشنلिस्टिक پوئټری دا او د پسمانده طبقه نمائنده پوئټری دا هغه د اجمل بابا سکول اپ تاټ دی او اجمل بابا وی چې نن ټول لست هغه محبوبه سندرې وای خټک چې ورزان سره جړل کله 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 نو اٹ از د ایویډنس دټ اوری پښتون رائټر ان د ماډرن ډے از ټاکینګ اباوت نېشنلزم اینڈ پاورټی اف د ډاؤٹ روډن کلاس سو دس از د فاؤنڈر اف دس سکول اف دټ از اجمل خټک صحیح بیا معمولی غونډه کې یو دوه لفظونه کې دای لټچ ورکو چې د اجمل خټک نظم او نثر خو نثر خو ډیر زیات مضبوط دی خو دا نظم خو ډیر مضبوط دی خو تاسو وی کنه جی خو بیا کله چې د پیغام خبره شي نو چې کم پیغام په نظم کې دی هغه په نثر کې هم دی په نثر کې کزو ګورمان اجمل بابا دا ز پاگلوم چې کم دی نو په هغه کې د اخسر د زیاتو کیسه ده او اگر پا کوم یو سوال کئی چھے was I made when I was doing this او دا دی ریالیٹی چھے دا اجمل بابا زما خوخ نو دا ابتدا نا شاعری زما دا اگر خوخ ہوا خود دا اگر پالیٹکس را زما اس دا غنو سا خواہش میں نو پا کابل کی مونگ یو ذل ناس دو سیف الرحمن سلیم سیف نمات اپوسو کو میں دی سڑی کہ میں کم ادا سے کوالٹی دا چې تاسو د پسې ګرځې نو سیف الرحمن سلیم صاحب ماته وی وی زه به پنځل لسو کال وم یا به سوار لسو وم وی اجمل به وی د پنځل لسو یا به شپاړ لسو خامزول یو تقریبا او نو وی دې اجامت وی نو راغله او په صادر کې زنه پټه کړې وا او وی دوست محمد کامل صاحب بالخانی تراغه ویزال تناستم هغه وکیل ډېر لوی کړي لوی وکیل ډېر لوی نقاد ډېر لوی لوی شخصیت نو وی هغه ورته وی چې کته دې ځل لا گرفتار شوې نو ته به ژوندې نه روزي نو ما ته وایې چې زه دې بهر کم نه ملکا نو وی دې غلېو وی بیا ورته وی چې درته تا ته وایم را ته وایې چې ملکه دې وباسم کته دې ځل ته گرفتار شې نو ژوندې به نه روزي خجی وی دغه نه کو وی به شورته وی نه دی ورته وی چې کامل صاحب ته پنځل له سوګال معشوم وی کامل صاحب که زه مخرور شم او د ملک او تختې دم نو کم کاز لې چې زه لګیای ما آب د یو غل کاز شي نو زه دې مړ شم خو زه په میدان کې مړ شم خو هغه مقصد چې دی چې مقصد زما پوره شي او مقصد څو د غریب आवाज مقصد څو غټان غټان نیکان نیکان پیدا دی دی خود زایا دی خود مغر جنتیان پیدا دی زای چا خوار ول جنت وګړو وګټو سوک چې د مور د زخیان پیدا دی دک د غربت اگینست غرا پاس غریب आवाज د غریب आवाज او د غریب د आवाज ننم چې زګورما نو په کوم ملکونو کې چې الیټیزم نه په کوم ملکونو کې چې غلامانه سوچ دی د بچا خان بابا یو ډېر پاپولر خبره ده داغه نه چې تاسو کوج بابا دا غلام څه ته وي هغه ورته وی کم سړې چې ریشا وي او یریږي دا غلام دی او کم سړې چې ریشا وي او نه یریږي هغه په جیل کې وي هغه وخت کې دی په جیل کې وي چې ریشا وي او نه یریږي نو دا غلام اندغه دی آزاد دی
او چې ریشاو یو یریګی دا غلام دی نو اوس لکه د ټول قوم ته مونږ وایو چې تاسو ځان ته وګورئ چې ریشاو ویلې شي په نرتوب باندې که ویلې شي نو تاسو آزاد یې که نه نو تاسو غلامان یې او الیټیزم چې دی یو ډېر امپورټنټ خبره دلته راځي حکمران رولر چې ادیبان او شاعران غاصب او استبداد په معنی کې یادی دا اغی چې تا په تور او په ټوپک او په زور د قبضه کی نو دا رولر یو دا حاکم یو دی له دغه نمونه ورکی چې ستا کوسی ناراشی او ستانه په مینت ووټ والی او په هغې باندې یو سړی منسټر شي پرایم منسټر شي او وخت ځانه الیټ کلاس جوړ کی نو دا د دې قوم لپاره د خفغان او د افسوس وخت نه دی. ډاکټر صاحب ډېر مزیدار خبرې او ډېر عبرتي خبرې مونږ د ګرانو کتونکو د اجمل خټک د ترین په موقع باندې کوشش وکړو چې هغوی ته یو عقیدت وړاندې کړو. مونږ سره په سټوډیو کې موجود و زمونږ ډېر محترم ښاغلی پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال یوسفزی صاحب. ډاکټر صاحب ستاسو د راتلو ډېره ډېره مننه. ډېره مننه ګرانو کتونکو. د قمر ګل خوږ آواز د اجمل خټک بابا ښکلی کلام د هغې نه پس په پښتو کې خبرونه بیا په هنکو کې خبرونه او بیا به د پروګرام بله برخه تاسو ته وړاندې کوو.
زمان دنیا